چې د ریاست ټولې ادارې ته یې چیلنج ورکړ او په خوشي زندان ته یې ملګرو زه به خبرې په میلانشاه لهجه کې کوم ځکه چې موږ چې زبان سره یو کړو په وطن او زوره سره یو کړو ملګرو چې د کینې ورځې نه په دا خوره هکه په فاټا دی هکه په جنوبي پښتونخوا باندې دی دا پنجاب دغه لګمار چې کله دا سلام شلیکلی دی نو دا جنګ مشترک دی دا د ټول دی من د خانشاهي په خوره باندې د بچهخان د میرزلی خان بچون ویلوړ دي او د میرزلی خان په خوره باندې د خانشاهي بچان ویلوړ دي خو دا یوالی صرف منظور پښتون کړی دی ملګری ټول ته دی اچکزای کوم پیداوار غواړي اچکزای یو قوم دی اچکزای یو اولاد دی ته خو د کلدردور سیک ته لیار ورکړی دی اچکزي ته هفته پلان ورکړی دی ملګری ټول ته دی په بوډاګور باندې ظلم کو دا د سیمه څلور پښتین چې د کرنل د خوشحالو لپاره دی خپل پښتو به عزت کوي نو په دغه غږ ته لاړ نشته ملګری ټول ته په دا خوره په دغه وطن شه بلخنور سمسري ورسره دي چې د خپل وطن دلالي ورته کړو د خپلو ځوانانو به عزتي ورته کړو نو داسې ورځ به راځي چې د دوی کس مرګ به د سپینه وطن وي ملګرو ملګرو منظور پښتین تاسو وکتل چې دا دومره جاهل ریاست دی چې ټول ریاست مشینري په ټول چې پښتون باندې د منظور د علي د محسن لپاره ولاړه وه خو منظور چې پښتونوالي لاغله منظور چې د پښتین وینه لرله په چمن کې ناست دی ملګرو ملګرو دلته دوی اغواګردي کوي دلته دوی اسدخان اچکزای اغوا کړی دی اسدخان اچکزای اما یو انسان اغوا کړی دی بل چا نه دی اغوا کړی ملګرو دا امایي دا عیسایي نام اخیستل دلته و چې بل قتل مو د کس دپاره نو مونږ ورته وایو چې تا ټولو غټ نه دهشتګر د ستا د امایي و عیسایي ده ملګرو زلی خلق وایي چې پاکستان چې آزاد شوی دی مونږ وایو چې تر کومه ورځې پنجاب آزاد شوی دی نو تر هغې ورځې پښتون غلام کړی دی تا ملګرو پښتون نور غلامي نه مني وخت کم دی مېلمانه زیات دي حنیف پښتون مولانا اعجاز دلته چې څومره غوښمي کسان دي ریاست دې په کلاو غوږونو واوري چې دا دې راخلاص کړي کله وي دا پښتون کم په جیل ته ورځي په زور به یې ځای وباسي ملګرو د هغې سره ارمان شهید عارف شهید دواره شهیدان د خر کمر شهیدان د شل د چمن شهیدان ملګرو د یو یو وینې دا د کرنل خبرې نه دي د دې پوښتنه به د بجوا څخه کېږي ملګرو دلته د پښتون وینه دومره ارزانه ده چې یو لنبار به یې تېږي چې لنګه غوندې کمیس یې نشته بیا به څوک پوښتنه نه ځنه کوي نو دا خو زمونږ د نیکانو غلام و دی به بیا غلام وي غلام به یې مونږ جوړه ملګرو دلته که ای خوا به اسدخای دی که دلته اسدخای دی یو قوم دی یو وطن دی دا کندهار منتدار باندې نه بېلېږي ملګرو نو زه نورې خبرې نه کوم په دیو شعر باندې اجازت وخلم که زړونه سره یو کړو او لاسونه سره ورکړو که زړونه سره یو کړو او لاسونه سره ورکړو دا ګاڼې به لالونه شي دا بوټي به لمن شي دا ای درامه